السلام عليكم ملګرو یو زلی بیا زما کړی کوډ لیکلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو کلیپ ریکارډینګ پیش کوو دی ټیوزډے دی منګل ریز دا تاریخ 2 اپریل 2024 2 اپریل 2024 سړی 11 بجې ټیم دی او ټاپ اف دی ډلسار محله ټټار خل کوډ لیکلان ای ډلسار پوسټ په دا ربنه موجود یو دې زنا توستا لکه دې کدی نظر را بده تشیو شارټ غونې کې ویډیو کلیپ او نن الحمدلله ایمو یا دویشته مرو جاده او ډیرو خلکو دروښته ما ده نو بس اخیری اشرا شروع د جی د رمضان المبارک د 2024 او الحمدلله ډیر شیر یو جی تیر شوی هر دی اوسره عبادت لی اوسره او نور چی سمره دی خیرات زکات خبری اتری وی پا دی روژا که هر یو غریب تا چه چاسه نصیبا و میلو شوی دا دی کلی خالگو دی طرپنا ای موج دی کوتلی کلان اند سالی خانا و دی نیلو و لکه موسم لیا سرم شاتی رشوا نن خمیر لگی دل دی ابل رز دویری زی شز بردست باران و جاله سیستم لکه وچی دی دو سپل و بس نن دغه دی اسمان تک شین بازی زیونو که چی کم ده سی وریز وریز چالم ده وی مویا مقصد داو چی اکثر مویا دی زیونو تا لشکام رسو پس خبر پسی رغلی او ما نو مکامی لوش و مویزای دی زینه بده تا دی کلی نزوری وشی و مخامخ او دیر زن ایج دو اپ لزکن اسم چی لان دی کورو ندی نو زیم چی اگه پا نایی روشی دی کورو نو نو داغ مخامخ جی دا ویلیچ کوتلی خورد دی پلی مویا دی خلیل پتی دا که کوتلی کلانه ویلیج کوتلی خور سره خپل ویلیج بخته دغه مسجد چې وینې دا په کوتلی خور کې راسي او یا رینا خپل چې کوم ده نو ویلیج بخته نو کای موږ د کوتلی کلان فیملی وی یوران دوستان وی ویلیج کوتلی خور وی ویلیج بخته وی اټولو ته پجامه باندې دا سلامونه دغه دی کولی غار دلته کې په ډله کې چې کوم ده نو ډېرې ابادې لګیا دي کورونه شوي دي لیارې پکې وتې دي او دغه یې دا د لاندې روډ هغه مخامخ چې کوم ده نو شاکوډ باله کړی د پلیمویا کوټلی کلان دا ټول ابادي او بیا دی پلا قبلی طرف ته چې کوم دی دغه ویلیج صالح خانه نو بس ویډیو ګوره انجوی کوې جی او لیارې لروي کلیپ به درته ښیو پکې او د یعنې دې طرف ته د ټریک پکې جوړ دی کاچا فیلل دغه دولان خیل مسجد دی مخامخه دغه مخامخ د پکی غار ویلیج صالح خانه دې سایډ ته لکه مخامخ کورونه لیدای شي ما رایټ هینډ سایډ ته نو ځکه کیمرا نه شو ته ووایه خو بهرحال دې ځای نه هوایي کلیپ وګورې دلته پکې دینې د کټی شوي دي چا پکې ځان ته ځای جوړ کړی یا بودې دې پوره اوس موږ ته پاته نشته چې چا ځای دی خو بهرحال دا ټول دینې د کټوي وغیره کړي دا اوس دې پله ویلیج صالح خانه ټوله بودي پرته ده ها مخامخ د پکی غار دغه دولان خیل خو بس دې دې نه سایډ ته ځکه واپسي کوو چې مخامخ کورونه دي مناسبه نه ده چې ریکارډینګ پکې وکړو خو بس دغه ویو مو درته وښیله لږ ډېر د یعنې دا ځای یو ورکړی دی بسې ټولو کتونکو ته سلامونه څوک هم چې دا ویډیو ګوري بس ویډیوګانې ګوري لایک کوي شیر کوي
چنی سیر دی اوی سیر دغه مخامخ دو دی سیر تلان دی دو طول دو ایڈاله سیر کورو ندی دغه مخامخ پکی ده اینی کار لگه ده دی پلا ده امران دی کور ده بدر دی رور خون بادر کدی زوی و دی بل زوی ده دغه ده هلیکوپتر پکی لاړو چراټ طرف ته ده اینی دغه آباده پکی شوي دی پلا ده وګورې ها دا غټ کامار دا غار ای دی کټیم شوي ده I don't know چې چا ځای دی خو د دغه مره غاټې غاټې تاړې پکې راوتي په دې کټی کې د دغه مره مول د غاټې تاړې د په دې کټی کې ها نو بس کلی رو رو په رو ټیم په ټیم آبودې پکې کېږي د نن مخامخ ځایونه دغسې هلته کې شیول ماشین اپل هم لګیا ده د اکسیلیټر اوس به داسې لاندې پیدل پیدل وسو اوسه پکې کلیپ کوو او جی راشه لکه کنه او دغه د عمران وګوره موږ خو پکې په ویډیو کې یاد کړي عمران تانه بم صدر اعظم تانه بم تپوس کیږي ټولې کمرې دې اوارې کې غرونه دې اوار کو تانه بم تپوس کیږي مشینری خو دې راوړي د عمران څنګه په خیر په خیر ویډیو کې وړي وخت کې وره څنګه ته بیا صحیح ده خانم پکې ناشته یا به کې لگا بس مو خو تاسو خدمت کې لګیږي او دا غر ته وګوره دا اسلم تم دا کټای وکړل ها دې خوشاته وګوره او چا غوا پکې ولر دم هغه ته وکړل وسیم خان ته ها او د دې نشاته عمران خان ته لګیو او بس تاسو خدمت کې حاضر وو روزه کې زکه مې ته وې غنه چې تانه بم ته پوښتنه عمران څنګه راځي خو هغه موږ ته روزه سلام پکې وکړه سلام پکې وکړه بس زده نه زده نه بیا سم هغه مو یې خون مادر کا زړه عمران ای بدر رور ده ها سره غلی یو جوټه ته موسم ماشاالله ډېر زبردست ده روزان ده او مو چې غلی دا چکار ولګو صحیح دی وکړه او بس شتا ده نو بس مو ته په ټولو ده دو سلام ډیره مهرباني جزاک الله نور نه کې چې زه نه یم نو ولی خبرې نه کو دې ته خبرې وکي بس کنه نه څه ور کې وای کنه دا شی او شاو انت خبر نه خپل خساره کې دا جوړي خپل خساره کې روانه ده اوس په خو څومره خساره کې روانه ولا خیر 4 لک پر 4 پر کنه دې دې کار کې نه نه دې کار کې دې اشاته خیر نو کله به غټي او کله به نه بالکل پدې خو دا شکر گزار بیا خو غسود کې را دي چې روزګار خبرې غوډي دغه سي کله به غټه کې او کله به تا بالکل صحیح خبره خدای دې چې مړه تاسو صحیح ژوند کې کورونه او کوشش دې کې سوکتانم نه تړي بالکل دا دې کې مو را روزګار په کنه ولې کم دې کې دا دې کندا دا نه نه ډمپر کنه ها نو به دې څه چالو کو نو بس پکې وړې ته خدای خیر کو واپس مرو چت کو بیا شروع بس ریسکی خبرې دي کنه لارې ټولې گاډي وړې دي بالکل لا خوشته وای خو زه بدن اجازه ته وړم که څه خدمت مې کوی غاپ لګی عمران څه شته ها سې دلته چا سره سوال جواب واو شو نو مې اجازه دا ویو وشي او اسې دلته موږ ته چې ته مو کامل وی جوړ نو بيزور څه دغه نه بس خیر دې مو ته پوسو کې ګوره ملون دی ودروله دې مهرباني په کومه نه زه په هغه را کوشوم کنه او هلو ډوخا خیر دی مزدو عمران دې سره پکې غاپوله کیدو لغه نه کی او پیدل پیدل بوز مخواړ طرف ته ګوره له نه خوړ کې ده او خودل ته کی زیاتره نوی ابوده شوی نو اوس مشته معلومات نشته چې دا
چا چا زیونه دی چا چا بوده دی او چا چا کورونا مکانونا دی او بارال که پا ویڈیو کی گوری خپلا بورتان دوزا کی جی که پا بار وی مسافره و کی وی نو طولو تا پا جامع بانی دوا سلامونا او بسی تاسو دی پارا دا کلیپ که او لیاری لروی نن رغلیو کوٹلی کلان ڈالا سایڈ محل ٹٹار خیل روجا دا بس دم غنیما خالق کورونو گیری دل دکی دا زیو گوری جی دا بنیادونا پکی خطلی دی دا رب دا اگر پاس کور سی دی پلا تر دی زی پوری گوڑ رت لیا شی لیا را جوڑا کڑی دا دا دی مدلی کدی کور دے دیپ تا شاتا دا منتظر کدی نوے کور دے دا سلامونا دا اجرا دی پلے دو مسجد دے بس اوزو جی لون دی خوار تر تر کوشو با پاکی مسجد ده لون دی بویا گوڑه ویلار ده نو بس دیزی نو بسو اولی ریز خوارو ته و دیر تیز خوارو دو دیر خوار لون دی میدان پوزیشن دیر گارد وات کرده رو رو با پاکی سو کدی طرف دا با پاکی وزو دا پاس آباده جی کورونا آقا مخامخ پاکی صدقه پور کدی زیده دا سلامون آورده بس روان شو جی ڈلنا او دسی خواڑ کی بوزو کدی طرف تا بسو
بلری چې کوم بارونو شو نو یې په واجا باندې د خوارد له جوړ ګارد وارد دی ویلې چې د بارونو به چې کوم وی په دې خوارد کې د غره سایډ نه جروسی یا د کورونو سایډ نه کوم چې بارونی و موي نو هغه په دې خوارد کې د سیوزی لوندې مو یا دریو خلوته مرحوم عالم بابا بریج پول زیته یوبو فلو خو به ډیره تیزه وی دی خوړ دی یوبو چې صحیح خوړ وزي نو به ځکه زما میدان ګډ وټي دوران خل مسجد په خوړ طرف ته په دې لاره کې به تاسو د ډیرونو نو د کچري وغیرہ وینه ګوره ها دا اوس دغه طرف ته سمره ډیرون جامه ده هاي پوسه مخنه خلق د خزالي رغورځي ورسره چې کوم د دوران خل مسجد ده خواڑ کے پکیا پودے لگیا جی جڑی جی کڑک کے میر لگی دے دے او بس رو رو موسم اس دے سی ہے جی اس پر لینم خبر ہوا تا ویلے جی اپریل میاشتا پکی پکی باقاعدہ چی دغا سی میر بھی نو بے پکی سٹارٹ تھی سوڑا بس تیر شو مہینے لیے سائڈ تا دا کور خلو یہ کور دے دا غسی دی پلے دا بل کور دی پلے دا کومه دا خلق بوده شروع کردی دی و کودایه کهی نو آقا ملبی طولی دل ترونی خان و دی سرم دا خوار تانک شو زیونه ربان کودا خزالی و گوره جی گوره جی وڑا پکی لگیا دی لیبیم پکی کئی ادی خوار کی دی دی که پکی دی اختر مونگم کی جی دی خوار کی خوار سایڈ نا و بس دا گوره اوز خواه یه دیز نمویه دا بازار سٹارت ده دا اندوست کده دلتا پکی سبزه و ولی پروتو ولی ده نی بعضی زیونو که ویڈیو کلیپ مویه زکا بان کچی زنانا وی پا دیلیارا که روانی وی یا بیلوڑی وی مویه یو چه بس کیمرا کی رونه لبگی یہ بلند دی رخصتی ہاں سبحان کا پکی رولو ہاں غلے غلے روان دے سپکی سلامو کو
بس لون دي سو خپل مین کوټ لګلان بازار طرف ته دی ټیم کې خو بګې د مرش نه وی ویلې چې تقریبا څه کم 12 بجې ټیم ده او د منځنه بعد پکې بیا لکه خلک ګڼه شي پرون پکې فوډ انسپکټر فوډ اتارټي ولا راغلی او چاپی او چلوي خو زیاتره پکې چیرو شي بیا دکانونه بند شي صفه جرمان هم کدو وسته چی باندو ری خوده که بس ادخ که دو رای باند کچی کنه جرمانی رو بانی لگهی دو سمویا مین کوتلی کلان بازار طرف تا دقیقه انتری کیشی روزی گل مناسته گلمیش ما دکان دا کولو ده راجا هوتل والا دا کولو ده نین دکان اندی پلا بشار دی یونس استاد دا هیر کٹنگ والا ده دکان کولو ده اینی مالک ناستی نو محل نمور خیل طرف تلیارا لارا دا آجی ابی بوریمان جی سے بابی برمون زیدی دی کی روزانہ خیروت بھی راشا دی پلا سیلکا دی پلا راشا بابی گا پٹو خواہ اسے دنہ معلومات پوچھے بھی لے گا پتا تکین راشا تا بی گا چی تا پٹوی تا وار ربان کا وار ربان کا تو سودو پورا نشوا زراوت سودو تا یو گا پتا حال تا نوستی تا بی گا پٹوی نیوی دارا تا نا راو نا ودی میلی نو سنگی نا بل اشپا جی کم دا لگوی دا ودا تا گورا ما اول سلامو که بگی اسلام علیکم اخده مروک در علم آره پاتون نوز اتا آمین علم گلی گل زور که آمین نو بعد میا کور ولا وقت بیا بیمار دا غریبا نه آخر واجب من سر درنم نه بیگار بودی سام خدا ود آواز نمی دیگی نه ولی آواز من خود دوست داره ولی شربات تی دیروز شربات دند جرا خب سام قوات تی رو ولی بس آه ها نه بعد این دا رو تو دکه زیکی می ودی تو ناسو یا جیسی با بی برمان دی زیکی اوریجو ولا نو بیگا و گورا موی دم رتا ماو که و دوکاری و که و باندی او با جیرا وزا خامونه ما کلانه نو بازا اینی دا من کورد لگلان بازار بطو ناسته زیب کده غده ویلار ده جوڑه پروت را خری مخی بگی پولیس موبایل ویلار ده و دا پکی قیوم ده سموسو پیکارو والا شاپ نگه بکی گنگه ما ما ویلار ده غریب خبری نشی که به نه تو سه شیست او داره خیلی بودی که بیره خسته آتا بارا گار هلت درو بیروسو آسه شده هلت از دریدن زینش تکنه آنه نگه اینه پولیس موبایل جی اس بینک جامع مسجد کوتلی کلان ستر جمعه سره نگه لاندی روانیو نو سه نوی زنی نو خیر خیرات دی واسه نه بس دوسا غدا ټوکر تا لوړو ما ا کوړ مې ټیک نه وانه بیا مو غاو کو ډاکټر ته تلو ټیک آنه دا ډاکټر ته تلو او بیا دی غا مې دستل مې دا ولې ګلې مو ته سروري الله دې جوړه جوړه الله دې جوړه جوړه کی بس یار مې دات از بند نام نه الله دې الله دې او په خپل ځای الله دې بس امين سبا کې په وخت باندې دا ګوره و درو بیا بو سوزا ګوره دې کوټ تر سوال نه ونه سړي نه زول دې کې سامان واخلم به نه شم روتل وی دې وی بوزي اسی وی بوزي ته سړي بورې ته ته به نه نيسي او دوه منټه کې نه غاب لګو ته نه ته چې مو ګوره سو بوزي ته ورته دا نه چې دا وی نه بوزي ورا خبر ته کوم بچا ولې به بار دن زبون نه سړي دا خبره خو صحیح ده بالکل به شک په طریقه باندې ګوره دې بتلې او زیاده پر سوال نه دم ټیم نه تیروم کنه به نه شم روتل روجا دا بار بار نه شم روتل لکه د سیده چې بس 15 منټه کار مې ده غزه مې زما ته ودرم نه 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 ما ودر ازي لو کوم سم نشته زار اوسه ته دې مسو دوره خلا بس ای جدا شو ده ما خبر ها را کړه ان شاء الله ان شاء الله ته ویلې نه اورم زه را کوشو او ماما مې دلته ودی دوز به ور سره ده شهید او دبل ماما مې ده
دوړ رمانی ډیر ترونه خوښه سی بناوټ کې وسلوته خو خوشبو اني ستې کبي کاغذ کې پوره رجا څنګه روانه ده ډیر ښه خو رب نتنګ تیر شو بس نو والله دې اخر په شامو دي امين تمه زو ته نه پکې شي اخر باندې خبر یوکا اوله کې شهيد سنگي صحيح چلو دغه سلام وکړه کنه او ته کی ټیپ ستو ته ماشاء الله مړه الله دې ورته روغه سره امين امين الله دې پر امو کې انشاء الله ودی خو دا څنګه خبره خوشو ته شپه وځي نو خو پروبات خو ته دا الله دې به او چلې خیر امين امين زه چې شروع ته مننه وکړو له سفر ته دې سلام ته په سینه ته په بازار ته وځو او نثار سکے اخو وردے کی نثار دے ہاں بینک کی سیکیورٹی اگا بونے دے ہاں بس مین کوٹی کلان بازار او دے ارشد دکان تا یو زلی بیارولو او پا دیدے کی ارشد ہم ناستے او دا غدے مویا بل کزن شیرالی خان ناستے شیرالی سنگی ویلکم اسلام بخیر بخیر سنگی سنگی کنه میره پاس کنه سنگی شبیر بای سایی یکنه شیرالی سنگی زبار شد سناستی طول تا میوال دوا سالو ما وعلیکم سلام الحمدلله مویا رغلی خیر سر روژه مو انشالله داین دوای مبتر برا کیشی بید گلو و بس یختر پا تا مایوزه کچه شا خبر جدیر خوستار زی تیری شد آجی بید گلو و دیتا بلک تقریبا 32 کالا بعد مویا روژه کرا کلی کرو لخش بید بای یا خوب برو واقعی تیم که بید گلو الحمدلله الحمدلله شا خوستار زی تیری شد پارون بگی خاتم باشو او چا خبره چې بس وشو مون را وستلی دي او شپ پرستا الحمدلله فشول دي پکې صحیح ولای موږ ګرمي سکل کلا پکې رو شي خو دغه بغیر ګره خواندم نه کی نه بس ګرمي او ضرور او جریزي تیریږي ګرمي بس ټوټ کی سوړت هم شو بس کنه خو موږ فارموندی شبیر بھائی زکه چا غلط چې پښتن کو نو تر اوسه پورې په 15 کې ګرځي ها سوړت ده سوړت ده خټاټ ها نو هغه دې په هغه باندې خدای چا خبره رحم وکي امين امين الله تعالی دې بسار په خیر پېښ تو سوال ده که میر کام بی و برورو ده زیاد میگه نه؟ دقی دیوان چه کتاوی همه شو بیرن و یو خو بیماره و تنشن می چه تا چه میر نلگی کنه نو آقل تا برا تنشن و بیماره زیادی بی بلگلو و پس رد یاسه گرد تنگسی جل بی تنگ تنگ چه موسم باران وی بیا پا که بار وطه هم نشی گرزیده هم نشی کور که بناس نشی کل آقل تا برا طول شون پای گوڑی که ده و گوڑی تا بودی زرنه کشی دوی نه ټول اوري او ټول به مسره ګریم کی په دې خبره باندې او دغه کا دوی خبرې خلک پښتنو کې نو څوک یې جکوزا او څوک یې جبارا او بالکل وزره بده پکې فشول وی الحمدلله ټول ته به دا ریکوست چې چکار وای الحمدلله دوه خپل کله د خپل وطن خوره خاطه بودا او دوه مای راوې ډېر پکې وی چې را مو په پاکستان کې وسو کو یا سمونه کو نو دا موږ ګوښتا وکړه په دوه یاخې زی خو مو مو شمونه خوشې مو یې خوشو مو یې ترونو خوشو خوشو خوشکری بودی ټول الحمدلله الحمدلله سکون پکې دې کې ډېر ده صحیح ده نو په کورم یمنه بس ټول عمر خو لکه بنیدا مسافرېو کې یا کورونو کې بیزی وینو کلی ته پکې ټیم پکور وی چې راوځي مایند فریش شي مو شومون رو وری هغه ته پاته ولګي چې دا دی عزیز دې دا دی تربور دې دا دی ماما دې دا دی کاکا دې دا شي نه بم کوي بچي او ته وړو دا نه دا لازمي دا ګره دا یو میا کلچر ده دې کې خپل پردا چې و پیژنې بالکل ټول نه لوی به ترين خبره ده میا مو ټول مری وو نه ملک ورته و شي چې دا دی کله دې دا دی وطن دې الله او ما مو شومون ته به بیل وای تم لی دلی دی وسه بالکل ماشا الله دې نه کومه ستر کیو امين زرا ور باندې تاوا سلام کول شي بالکل نو موږ مطلب نه دا ورته تاسو شي هلي دي کنه بالکل و دې کې لکه دو ډیر پیرنټس ته زدا میسج لکه شیر کوم ورته چې تخ کس خپل بچیو ته شیه نه کوي چې دوه دومو ماما ده کاکا مو ده دادا مو ده اوبا مو ده لکه می سوله خپل فیملی چې کوم ممبرز وی اور ده شیه لکه یا هو ده پاده ده یې چې څنګه کنه روکیا چې یو خو مې ته پښتانه جبه چې ده دام ډیر امپورټنت ده ډیر خلک کوي چې آی ام پټان او پښتو نه ویسي نو ته ګورا په پښتو نه خو اسی ګورا
سریجن بلګلو واشوا پښتو پکور دا پښتو پکور دا بلا میپل کې چې کانفیډنس وی خبره کول شي په شا او بادا کې په مری ژوندۍ کې دا نه چې ته ګیدر باندې لکه ته او به غلې نو اوس یو نه خوان نه خبره په کې کې بلګلو خبره کنه نو دغه کې ته خپل کانفیډنس جوړی شي دا کړب نه کیږي مشیونو سره کې نه پوسی کشیلونو سره کې نه پوسی ووري دا نه نو دا صحیح خبره دي دا ټول رائټ خبره دي خو بس څوک په معنی عمل کې دا غا ریکوست چې ګور خپل کلچر خپل دین مایره او یو تواصل مې ګور ټول ته اول نه مې وکړو او دوی مې د خورینو چې دی لوکمان او عثمان لوکمان اند عثمان او ټاپ له کون دي ماشاالله ماشاالله ډېر وشتل چې روشي دی پیرا او شاته پاته چې هغه تکل نه کله بوله کا پلان هم نه وي سم مجبورې شو مجبوري بیا هغه نو کته نه هغه تا وکنه لوکمان اند عثمان ته موږ دې درم نه ډېر دا وسلو نه دا وسلو خوریا خورینو ټول ته مې ګور دا وسلو ان شاء الله دا مړه وخت نه وي خرڅه به بچا خبریں لگئی بالکل تو دکان کھلوں سبزی ریٹو نا موجود ہے لجداب کے وہ اپڈیٹ کا کھا لگا دو آلو گون دیا ہاں شروع سے روسا دسی ہاں خطرناکی بونگا دو توریا چکومی دی دو کلو پر 200 روپے دی 200 پر کے جی مٹر چکومی دی دا پر 200 دی 200 بدران کلو پر 80 روپے دی 80 روپے او دو ابجین چکوم دی دو پر 150 تور پوٹنگڑ پیکوڑو دی پورا چکنے مکنے دی پورا دی پورا نائی پر چکوم دی دا کلو پر 100 دی دا کلو پر 100 لا سبزی دی ماشاءاللہ صفو دا خدا لوگان خوبی دا غسی خرپ بوجے او کیرو سی دو کلو پر 100 دی دڑے پر دو خوجی دی کترخدی ہاں دو ترکرے ولا نی دے سورا صحیح آغا شین بیوز دے ہاں پسند بھی پیدا پسند روپے گیڑے دڑیا جی کو مدا 20 روپے دا 20 روپے ایک کو کی کو لے دا کو 50 روپے 50 روپے 50 روپے دا 20 روپے دو اینن ریز اپ ڈیٹ او اس سب سے مسافر دے مو طرف نہ ڈیٹ دا ہو سلام ہاں کہ باہر وطن کی دی سو کم تو ویڈیو کرے اللہ کو پشولا بہت نرا آمین بس مست دا ہو کہ میں دوست کا مزہ تے دور دا برکت میں تا او مو پے پلے دا جی کم دا سپیشل دا ہو سلام باقی کی جو اصغر نو مالا ہاں یو نو مال جان جان زیب دے ہاں یوسف دے یوسف ہاں بس لگے مزدوری بھی
بس وقت دې راو بس کېریون لګیا اوسا وړه مهرباني ټیم رکو مو یو بګی دې بس راوندو لګو وړه مهرباني شیر علی خان ته وړه مهرباني چې ټیم دې راو کو جزاک الله الله دې شابه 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 دوی مې دوه ګرم چنجي دې چې لري اخلي کنان بازار کې دې کایون دې په دکان کې دا چمجي دې باندې وته لا وره ها درګه کنه ځان څوړی ته نه منه او چا ورسته په شه ام لیکو سره ګرم دی دوی نه د سه پیکینګ ته ورکړې دو نو مې په لیست کې دا مشه راغله نن ډوډ دی وای وای ډوډ دی ا په ورنی کنه کار ډوډ ها ها او ما څنګه دی وای کار لږ لیټ شو ها ور ځالي به چې بیا خپل خاطر ها صحیح حاجی دو دی روجا مودی دی بورا دغه دی تیورې د ګیرې په دې مین کو کی کلان بازار کې سلوې تیورې دي دا څه شي شیلا او دو برا شي دا څو کیلو دی تیسر دی چی سو روپے کیلو ها دا څه تیورې شي دا څه دی کنترولی جیمی شاپ ویلیج کیفه دی احسان دی اللہ دی جیمی جمشید افضل اینو یا ملگر رور وفات شوه دی اللہ دی آو بخی یقی دکان تا دا روری یقا کهی تا لکه دا کیر سنگ دی فرش کیر دی دا پا دواسو دی دا پسل دی وابلش نکون اپراتی دی کنچا کلو لگیر سمرا لگیر نو دا سمرا نی کلو دی که نیم کلو دی نیم کلو نا بس لشتا نیم کلو پا دینه به ویل غوی نه نه خای کا ورګړی دی ښا زبردست او دې کی ګور په دې کې چې نشه نه نو رښمی کنه خلک یو کنه کوالټی دا نه زبردست او بس دې په دې کې بس خپل روزی لګیا دا د روزی کې وټه میاش بس هر سړی کوشش کوي روزی میاش کې خپل خوري مهنت کوي دا نه زو کی الله تعالی بزاله نه یو دغه د ریخاره سره په بازار کې موجود یو ویډیو لګیا دا او بدیده د یو ځانې ورو او جی سپتا نو دې کور کې ماشاله دی تاسو شاپه درا یو جاوید مو پوری سرخونی کې الله دی وبش کی هغه په کې داټه کې کو چې انټرنیټ کور کې چړنی ډاونلوډ او دا چې ګو ډاونلوډ او بس غریب نشته اوس الله دی وبش امر دې بدیده څنګه بازار سره پوزیشن دی پدل خورش نشته خورش په خاطر کې سرخونی بازار جوړ دی نو سبا رښونه خو ډیر نشته د خیر اخیرا خلک نشته نو رښ په سر ډیر نه اوس دې ټیم کې نه رښو مازه نه باز وزګر نه مازه بعد هم رښ پښته ها ها کم تیر او رښ پښته دا سي دا کوم وخت کې ګډه ولا ټول روسي دا ټول روسي هو دا غیر باندې خوبال دا پوریجو او دا هو باندې خوبال لګي نور کوم رښونه مشونه رښته چې ځلاري ماګا السلام علیکم ډیر مهرباني اصرار ته صحیح خیر دی دبل بګې کوم وی لور دې کوم څه پکې وای نن پکې ته سوې السلام علیکم سیګ با ټول چا دوا سلام خدای او رسول الله تا ټول مسافر ته خدای کوم ژوند دې کې خوشي نور څه شته نه څه شو یو یک ما ده سامه نو مې مشته نه روزي خو بده سام نو دې سره ګل روزا ګل روزا نو دا یک دته ویلی دا با یا شي دې دا چا نو ما یی مو یې دل نه ګولې بابولې سره خو بابوري بابولې نو ګوره خپانه شي مشته خدای ګوره سامه نو ما نه روزي بابوری بابا دیده نامه ایشی ده خواهد چه بابوری بابا گل رحمان گل روز خان روز خان صحیح شد بس خواب نیدم ده بس یقی خبر دست رو پکی ده غلی دوا سلامو شد
څنګه چاله صحیح غشری دو شبیر بھائی دو هغه چوب گئی زما کله کوټی کنه تر کومې دی چوب گئی او چې سوکیا وری مو تر پټې دې دو سلام بس تقریبا د سکه میوه بچا ده انشاء الله ګون کی ګون کی دونکو بندا چې بای سي چته سترو جاده او بس شي دی رښه خدای خیر دې چې میره خطر شمو سم ده شمو سم ده بس نو کلی کی خیر خیرات ته تاسو دې خو شلری او بوله دې سوکیا وری او بس ان شاء الله اختر یی دوه خیر سره ان شاء الله د خیر ولی شادر ولی بعد د نر ولی امين نو بس دا خبرې وي موټر پټې ته جزاک الله توغه بګی ماشاءالله اف 16 جی اف 17 تندر دا جوزونه دین پکې شي ها می دې ته وکوزی چې پکې دو سٹال مول بلایږي کنه ها ادو بس دا وړی کې باندې کې دکان اټه سٹور نو بس دې په دې ځای کې بيزي وي خپل مین کورٹ لیکران بازار دی مو شومان د پاره د بولینا کیلونی و غیره و دې په لوري ها دې په دو زنجیرونا د لکټی یالا نو ما وګورئ جی دو پکې مسواک قسمه قسم نری غاٹ مسواکونه اور دا پکې ټنګا پکې ګورې ها دو وړي وړي موټرې دو ټرکونه ټرک وشو کې ټرک هم دغه سي ساي شو نو یا ته نو اوس نو ودی بس دا ټول لیمو شومون کیلونی وغیرہ سمونه بس بازار په دې ټیم باندې دغه سي لکه حالات وی دو به منځنه بعد مشکشین منځنه بعد د بیزی شي بیت نه ګنټګر او کیسه خونه بازار جوړ شي خیر دا بخیر بخیر سنجي دا سنگي صحیح خیر ده الګا کتون کو تمو ټولو تمو دا و سلام او روجي خې پستا کو ټولو ونی وي خدا بکیا پکې جوړ پورا کې خیر ده نو دا مسافر دې پر غټ کریډټ دودا چاغه ونی ونه هغه ته ډباله ده مولا چې ونی وي واده دا څنګه کار په پردیس کې صحیح دی روجي چې کې دې هغه ډبال شو ګنادي بسلم خوشاله بوله چې څوک هم کوي شبیر بای تا سپیشل دا وسلام نور طرف ته دا وسلام صحیح ده دیزا تو ګډېره مننه جی دا موږ سنجي برادر فرام ویلیج شاکوټ پایان موږ په کلی باندې دا لگا ای اډی نه تر پبې او پوری دا سوړلې وړي سپیشلو کې مسی لگا خپل جو ډېر موده په دوبه کې تیر کړی ها او نو بس اوس خو خرغله ده بس دې کې ده دیم دا مین کوټ دی کلان بازار تاسو د ریکارډینګ کوو نن ریزه ولی سره بس دو ویډیو کلیپ تاسو سره مو دغه شیر کو بس سوپسی مو کول دی بازار نه او خیر ماما خیر او کور طرف تاسو ان شاء الله کوشش به بیا کوم دی خیر سره بل نوی کلیپ سره به تبیار وسو تراغي پوری اجازه تخم الله حافظ الله په امان